د ملي مصالحې علي شورا مشر عبدالله عبدالله د پاکستان په پا رسمي بلنه د درې ورځني سفر په موخه اسلام آباد ته رسیدلی. له نوموړي سره په دې سفر کې یو شمېر لوړ پوړي چارواکي هم ملتیا کوي. د ملي مصالحې علي شورا ویان فریدون خزون وایي چې عبدالله د پاکستان په پا رسمي بلنه دغه هیواد ته تللی او هلته به د پاکستان له لومړي وزیر د دغه هیواد له ولسمشر او یو شمېر نورو لوړ پوړو چارواکو سره د دواړو هیوادونو د ښو اړیکو د پراختیا د شته ستونزو له منځه وړلو او د افغان سولې لپاره د سیمه ییز اجماع او همکاري ونډې راجلبولو په اړه خبرې وکړې. د ملي مصالحې د علي شورا مشر ډاکټر عبدالله عبدالله د پاکستان د لومړي وزیر عمران خان په بلنه نن اسلام آباد ته سفر وکړ. د خپل سفر په لومړۍ ورځ د پاکستان د بهرنیو چارو له وزیر شاه محمود قریشي او د پارلمان له مشر سره لیدکاته وکړه. د دې سفر اساسي موخه د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو پراختیا، د ستونزو له منځه وړل او له پاکستان سره د ښو اړیکو پر بنسټ د سیمه ییزو همکاریو پراختیا او د افغان سولې لپاره د سیمه ییز اجماع تقویت او د همکاریو راجلبول دي. همداراز بیا د ملي مصالحې علي شورا مشر عبدالله عبدالله پاکستان ته د سفر پر مهال د ټویټ په کولو سره ویلي چې دا لیدنه به په ټوله کچه د متقابلې همکارۍ نوی فصل پرانیزي. دغه لیدنه به د دواړو لورو لپاره یو ځانګړی فرصت برابر کړي چې په دوحه کې د افغانستان د سولې خبرو او دو اړخیزو اړیکو په اړه نظرونه تبادله کړي. زه امید لرم چې دا لیدنه به په ټوله کچه کې د متقابلې همکارۍ نوی فصل پرانیزي، په ځانګړې توګه په افغانستان کې د تلپاتې سولې رسیدو لپاره. خو په کور دننه ځینو وکیلانو او د چارو څارونکي پاکستان ته د عبدالله سفر بې ګټې بللی ده. دوی زیاتوي چې پاکستان هیڅکله نه غواړي چې افغانان یوې واقعي سولې ته ورسیږي. درې ورځنی سفر د ښاغلی عبدالله عبدالله پاکستان ته د سولې پاکله زه ګټور نه بولم. لومړی دا چې د ارګو سپیدار ترمنځ قوي همغږي نشته. افغانان مذاکراتو لپاره دوحې کې دي و هلته خپل ترمنځ غږیږي. دغه مذاکرات که مختل سي یا امدیسازي سي فضا ورته دغه سفر کې دیسي عملي. دا چې پاکستان غواړي نړیوال ته وښیي چې ما ته امتیازات راکړي زه تاثیر گزاریم. دا یادونه ورده چې عبدالله عبدالله به د سفر په دغو لیدنو کې د پاکستان آی ایس آی اصلي مرکز جی ایچ کیو ته هم لاړ شي چې څو کاله وړاندې دغه مرکز د ولسمشر غني سفر د ګڼو افغانانو توند غبرګون راپارولي ول.